تراوی الله رب العالمین د خپل قرب او د خپل نزدېکت لویه ذریعه جوړه کړې ده. او زما ورور تراوی به ګورې کوې، زمونږ ډېر خلک لګیا یي روجي خو نیسي خو د تراوو هېڅ اهتمام نه کوي، دا لویه ګناه کوي. ګورې فرض مونځ به وکړي، زه د خپل جومات کې ګورم او څلور صفه ولاړ وي کامل یو صف، دا ټیزنان دا بېخونده دا وتښتي، تراویح نه کوي. دا خو عام مونځ عام مسله تراویح خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي، کړي دي نبي علیه السلام، د امت اکابرینو کړي دي، سلف صالحینو کړي دي. تراویح رو سنت مؤکد دي، خامخا به کې او ثواب یې څومره دی، الله اکبر، ثواب یې ډېر زیات دی. درې حدیثه راته ویم، درې حدیثه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، دا وره دا په دې کولو غوږونو وره ګورې د تراویح اهتمام وکړې. من قام رمضان ایمانا و احتسابا، د بخاري شریف حدیث دی، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې په رمضان کې قیام وکړه، مراد ترې دا تراویح دي، تراویح چا وکړي په دې نیت چې دا د الله د رسول د طرف نه ماته حکم دی، په دې نیت چې ماله به الله ثواب راکوي ایمانا و احتسابا، په دې نیت د الله د رضا دپاره دې وکړي. ستا د الله د رضا دپاره تراویح وکړي او الله به له ثواب څومره درکړي. نو دا د بخاري شریف حدیث دی. اسجانه وره غفر له ما تقدم من ذنبه، چې ستا د بلوغت نه راواله تر د واقع وخته پورې څومره واړه ګناهونه دي د تراویح د وجې راته الله وبخل. د بخاري شریف حدیث دی، غفر له ما تقدم من ذنبه، الله ستا دا ټول ګناهونه واړه ټول معاف کړل. نن موږ د دې نه څومره بې پروا یو. بلې وره بله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، اگر چې دا حدیث موضوعي دی، ضعیف دی، خو بهر کا د فضایلو په باب کې ضعیف حدیث هم چلیږي او صحابیم دي. رسول الله مبارک وی چې چا د تراویح یوه سجده وکړه، یوه سجده، الله د روایت دوه الله به په دې یوه سجده د ده په عملنامه کې یو روایت کې 1.5 زر او بل روایت کې 1.5 لاک نیکۍ ولیکي. په یو سجده باندې 1.5 لاک نیکۍ. اوس په تراویح کې څو سجدې دي؟ تراویح څو رکعاته وي؟ 6 رکعاته وي، 6 رکعاته وي. او په 6 رکعاتو کې څومره سجدې شوي؟ 40 شوي، 40 سجدې شوي، 40 سجدې. او یو سجده باندې 1.5 لاک یا 1.5 زر، 1.5 لاک چې والو نو په 40 رکعاتو باندې ستا په عملنامه کې هره شپه 80 لاکه نیکۍ ولیکلی شوي. 80 لاکه نیکۍ ستا پلار هم نشي کولی چې ته ټوله ورځ ټوله شپه لګیا یې. دا تا ته په دغه 6 رکعاتو دغه باندې. او دریم نمبر حدیث یې دا وره، دا ګوره باقاعده په حدیثو کتابونو کې راغلی چې په هر یو رکعت کې کومه یوه سجده ده، د هرې سجدې په بدله کې به الله رب العالمین په جنت کې تعالی یو عظیم الشان محل درکړي. نو هر شپه به ستا په عملنامه کې 40 محلونه لیکلي کي. او 4 نمبر حدیث دا موردان بالکل دا حدیث په کتابونو کې موجود دی چې په یو سجده به ستا په عملنامه کې ستا دپاره په جنت کې یو اونه الله زرغونه کي او د هغې اونې د لاندې چې تیز رفتاره 80 کاله مزلو کې هغه ونه به ختمه نه شي په یو سجده باندې. نو مهرباني کوئ پوره اهتمام د تراویح کوئ او ډېر د فضیلت څیز دی. خو یو خبره ده ګورئ، تراویح به کوئ، تراویح د غوانو او د سنډاګانو غوبل به نه کوئ. ګورئ لکه څنګه چې زمونږ په اوس خو الحمدلله لږه ګزاره وشوه، د غوانو د سنډانو غوبل به ده چې درزه نه د رکوع نه د سجدې نه د قومي نه د جلسې هېڅ پته پکې نه لګي. او پخوا خو دا خبرې ډېرې اوس خو الحمدلله دې خلکو کې د علماو په وجه باندې دین او اسلام او دا طریقې رالې. هغه جومات ته به تلل
چې 4 رکعاته فرض، 2 رکعاته سنت، 6 رکعاته تراوی او 3 رکعاته وتر واجب صرف په 15 منټه کې. دلته یو جمعه کو هغې له به خلک دي. اوس هم په مانځو کې یو جمعات کې خلک هغې له دي وایي په 15 منټه کې یو کم 40 رکعاته نه هر څه ختم. دا ګورې وروڼو موږ پورې خندا ده، موږ پورې خندا. زما دې د الله په ذات باندې قسم وي، د الله په ذات مې راته قسم وخوړه، د الله په ذات. او دا قسم مې راته دې وجه وخوړه چې الله هم قسم خوړلی دی. بعضې خبرو د تاکید دپاره واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلى والشمس وضحاها والفجر. الله قسم خوړلی دی چې خبره تاکید ته شنو ته الله قسم ته ضرورت نشته، زما قسم ته ضرورت نشته، رسول الله مبارک قسم. خو دا خبره ستاسو د زړه کې کینوم چې دا یاد ساتئ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زما د الله په ذات باندې قسم چې دا قسم لمونځ چې په هغې کې د رکوع، د سجدي، د قومي، د جلسي، د قیام او د قیدي پته نه لګي یو درس غوبلي، دا مونځ الله فرشتو ته وي وایلی او په دې واپس یې وله په دې مخ باندې ولولي او دا مونځ انسان ته خیرې کوي. نو تراوی به په پوره ښکلې طریقه باندې کم از کم 45 منټه هر رکعت کې خو ښکلې په هره سجده کې 3 ځله سبحان ربي الاعلی، سبحان ربي العظیم، خو قیام، خو رکوع، خو سجده، خو قومه او خو جلسه په اطمینان باندې کوئ. د دې به ډېره زیاته فایدې او دقه فایدې به تاسو ته ملاویږي. الله دې موږ او تاسو ته رانصیب. او 6 رکعاته تراویح به کوئ ښه دا هم نه چې 8 رکعاته کوو، څوک یې 10 کوه او څوک 4 کوه بس ده نه. د امت اجماع ده په دې باندې چې 6 رکعاته به پوره تراویح کوئ. دا د ټولو علماو چې زمونږ کم دغه دي هغې نه دا ثابت دي. 8 رکعاته او دغه پکې دا نشته ښه امت کې تفریق مه پیدا کوئ. پوره 6 رکعاته تراویح کوئ، په اهتمام یې کوئ او د ثواب په نیت باندې کوئ او په قلار یې کوئ. او زنانه هم د قشن تراویح کوي، زنانو ته هم دا ثواب دي. خو د زنانو دپاره علماو زموږ فقهای کرامو دا یو دغه یې ښه دي. خو زنانه داسې چلو کي چې دا موږ خو 2 رکعاته به وکړي نو بیا به 2 رکعاته په 2 رکعاته کوي. خو زنانه 4 رکعاته په یو ځل کوي نو کولی شي. 4 رکعاته په یو ځل کوي نو زنانه ځان له کولی شي، هغوی ته دا دغه شته. او که نه 2 رکعاته کوي نو 2 رکعاته هم صحیح. نو د تراویح به پوره اهتمام کوئ. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی